Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. I am Miftahuddin and this is my YouTube channel Learn with Miftah. Previous class کې چې موږ ډیسکس کړو مایکروسکوپ دغه شانتي ماګنیفیکیشن ریزولوشن چې هغه موږ ویلو نو امید دی چې باغې باندې پوه شوي یئ. نن چې موږ وایو د مایکروسکوپ ټایپس صحیح ده لیکچر نمبر 27 دی لیکچر 27 او ټاپک زمونږ دی ټایپس of microscope ٹھیک شو. ها جی نو اوس زمونږ سره مایکروسکوپ موږ ویلو چې هر هغه ډیوایس چې په هغې باندې موږ سمال مایکرو ارګینزم چې دی هغه پې موږ ګورو او هر هغه ارګینزم چې هغه موږ ته په نیکډ آیز باندې په نظر نه راځي نو موږ پې هغه سټډي کوو. ټیک شو هغې ته موږ مایکروسکوپ ویلی وو. بیا دغه شان مایکروسکوپي چې ده هغه موږ ویلی وو چې د یوز اف مایکروسکوپ از کالډ مایکروسکوپي. اوس د مایکروسکوپ زموږ سره دوه ټایپس دي مین دوه ټایپس دي. یو دی زموږ سره لایټ مایکروسکوپ دغه شان دویم دی زموږ سره الکترون مایکروسکوپ. ٹھیک شو یو دی لایټ مایکروسکوپ بل دی زموږ سره الکترون مایکروسکوپ. اوس موږ وایو چې لایټ مایکروسکوپ په هغې کې څه پراپرټیز دي دغه شان په الکترون مایکروسکوپ چې دی د هغې څه پراپرټیز دي. ٹھیک شو نو لایټ مایکروسکوپ چې دی ورکې جدا جدا به ووایو. نمبر 1 چې دی لایټ مایکروسکوپ لایټ مایکروسکوپ چې دی اٹ یوزز د لایټ د څه د وجې نه وایي مایکروسکوپ چې دی دا موږ څنګه مایکروسکوپ موږ پیژنو او لایټ چې دی دا رڼا ته وایي. ټیک شو نو لایټ مایکروسکوپ ته په دې وجه وایي چې اٹ یوزز light for the image of an object. ٹھیک شو د object دغه لپاره د image جوړولو لپاره د زموږ سره څه استعمالوي لایټ استعمالوي. ټیک شو بیا په دې بل ټایپ کې چې دی هغه الکترون استعمالېږي هغه به انشاءالله وایو. ټیک ده بیا بله خبره په دې کې دا ده چې د دې لینزز چې دی هغه به اپټیکل لینزز وي. لینزز زموږ سره څه دي اپټیکل. ټیک شو ها جی اوس به موږ د دې ریزولوشن میګنیفیکیشن چې دی هغه به هم وایو. ریزولوشن یا میګنیفیکیشن اول چې دی میګنیفیکیشن وایي میګنیفیکیشن پاور د دې څومره دی دا هر یو جدا جدا ټاپک دی. صحیح ده نمبر 1 دا شو 2 دا شو 3 نمبر خبره دا ده میګنیفیکیشن یې څومره دی. میګنیفیکیشن چې د دې دی 1500x. ٹھیک شو موږ چې دی ویلی وو انټان وین لیون هوک مایکروسکوپ چې دی موږ ویلی وو چې هغه فسټ مایکروسکوپ و د هغې میګنیفیکیشن پاور چې و هغه 250x و 250x و. اوس لایټ مایکروسکوپ زموږ سره دی د هغې نه هم تیز دی. ٹھیک ده د دې څومره دی د دې دی 1500x. ٹھیک شو 1500x. بل د دې زموږ سره دی ریزولوشن 4 نمبر ریزولوشن څه ته وایي چې موږ ته دا ابجیکټس چې دي دا سیپریټ ښکاره شي. ټیک شو جدا جدا موږ وینو ریزولوشن. نو ریزولوشن د دې مایکروسکوپ چې دی هغه زموږ سره 500 times greater than naked eyes. 500 times مطلب زموږ چې په کوم سترګو باندې کته کوو د دې 1500 چند چې دی هغه داسې یوه لکه موږ ته یو څیز سیپریټ ښولی شي. صحیح ده ښه جي نو او بل پنځم خبره د دې سره د دې ایمیج به څنګه وي تصویر به دا څنګه وکاږي نو دا تصویر چې دا په 2D کې. ټیک شو 2D مطلب دا دی مطلب لکه په دې پیپر باندې چې موږ دا لیکل کوو دا به څه کېږي دا به 2D کې دي. ٹھیک شو مطلب دا دی دا موږ سره x axis دی دا y axis دی.
چې کله په دې منځ کې موږ څه امیج چې دی هغه ډرا کوو نو هغه به صحیح هغه په 2D کې دا به صحیح دا به 2D خو نه کله چې موږ په زد هغه اکسیز سره هم واخلو دلته بیا چې موږ کوم امیج چې دی هغه ډرا کوو هغه زموږ سره به په 3D کې ټیک شو 3D کې دی موږ په الکترون مایکروسکوپ کې به اوس وایو او ریزالوینګ پاور په دې کې دا خبره هم کولی شي چې دا 0.2 مایکرومیټر چې دی د دې ریزالوینګ پاور دی ټیک ده دې کې دا خبره ولیکو 0.2 مایکرومیټر د دې ریزالوینګ پاور دی او موږ څنګه چې ووی 500 ټایم ګریټر دین د نیکډ آیز ټیک شو دا هم دغه شان خبره ده دا خبره د یونټ کول یاد ساتئ دا مایکرومیټر دی په دې کې ایم سی کیوز کې ورکړی نینومیټر دی یا ګیګا دغه پیکومیټر دی که نه نو بیا به هغې سره غلطي دا یونټ چې دی یاد ساتئ 0.2 مایکرومیټر ټیک شو بل دویم ټایپ د دې زموږ سره دی ښه جي دا لایټ مایکروسکوپ چې دا د دې پرده هم دوه ټایپس دي یو سیمپل لیبل زموږ سره کمپاوند مایکروسکوپ دی خو هغه دومره لازمي نه دي خو ځان سره سټریپ ولیکئ لایټ مایکروسکوپ د دې 2 ټایپس دي 2 ټایپس او سری یو دی زموږ سره سیمپل ٹھیک شو او بل لی کمپاوند او په دې سیمپل کې زموږ سره سنگل لینز لګېدلی سنگل لینز او په کمپاوند کې چې دی دې کې زموږ سره سیورل لینز چې دی هغه لګېدلی سیورل مطلب چې 3 وغیرہ څومره کېدی شي ټیک شو هر څومره کېدی شي په دې او د ټول نه کم به دې کې څوی په دې کې اټلیسټ 2 خو وږي خامخا ټیک شو اټلیسټ 2 ټیک شو بل زموږ سره د دې دویم ټایپس د مایکروسکوپ زموږ سره دوه مین ټایپس وو هغې کې یو لایټ مایکروسکوپ یو الکترون مایکروسکوپ وو لایټ مایکروسکوپ چې دی هغه موږ ووی چې دا اټ یوزز لایټ فار د امیج اف ان آبجیکټ ټیک شو بیا بل موږ ووی د دې لینس چې دی هغه به اپټیکل لینس وي بیا میګنیفیکیشن د دې څومره دا به 1500x د دې میګنیفیکیشن دی او ریزولوشن چې دی هغه 500 ټایمز ګریټر دین د نیکډ آیز ټیک شو بیا د دې امیج چې دی هغه به 2D کې دی بله خبره د دې دوه ټایپس دي یو موږ څنګه ووی دا سیمپل الکترون مایکروسکوپ بل زموږ سره کمپاوند مایکروسکوپ ټیک شو نو سیمپل چې دی په دې کې به سنګل لینز او کمپاوند مایکروسکوپ چې دی په دې کې به سیورل لینز او اټلیسټ په دې کې څو دوه نه به کم نه ټیک شو دویم ټایپ زموږ سره دی الکترون مایکروسکوپ الکترون مایکروسکوپ څه ته وایي نو دې ته مایکروسکوپ خو موږ پیژنو خو الکترون دا ټکی پکې راغی که نه نو it uses a beam of electron به تاسو په کیمستري کې ویلی beam of electron it uses beam of electron for the image of an object ٹھیک شو او په دې کې چې کوم لینز لګېدلی دا خو اولنۍ خبره شوه دویمۍ خبره زموږ سره ده په دې کې کوم لینز لګېدلی هغه لینز څه دی لینز به هلته موږ ویلی چې اپټیکل به وي خو نه دلته به میګنیټیک لینز به وي ٹھیک شو میګنیټیک لینز او میګنیټیک لینز چې دی که نه دا به فوکس کوي الکترون بیم آن د سکرین یا فوټوګرافیک فلم او دا ایمیج چې دی دا به ښه غټوي ټیک شو د هغه وجې نه د میګنیټیک لینز چې دی دا په دې کې استعمال شوی درېیمه خبره د دې میګنیفیکیشن څومره دی اوس میګنیفیکیشن د لایټ مایکروسکوپ میګنیفیکیشن موږ ویلو چې هغه 1500x دی خو نه د دې میګنیفیکیشن چې دی هغه 100 ټایمز greater than light microscope LM में लिखो ठीक शो light microscope د دې 100 times मतलब د light microscope دا سلچن دی ٹھیک شو دا غي سلچن دی میګنیفیکیشن دی څلورمه خبره د دې دا ریزولوشن څومره دی نو ریزولوشن چې دی دا ویډیوګانې ولګي یادې کوي چې
400 times greater than light microscope. ٹھیک شو 100 times greater than light microscope هغه magnification دی 400 times greater than light microscope هغه زموږ سره resolution دی. بله خبره د دې ایمیج به څنګه وي هلته موږ څنګه وي هغه 2D ایمیج وي نو دا ایمیج چې دی دا به 3D. ټیک شو ایمیج چې دی ایمیج او زموږ سره 3D ایمیج وي. ښه جي دا و د دې هغه جنرال کریکټرسټکس او د دې هم زموږ سره دوه ټایپس دي یو دی سکینینګ electron microscope بل دی transmission electron microscope مطلب دوه ټایپس دي ټایپ زموږ سره دوه دي یو دی transmission electron microscope TEM ته هم وایي او TEM ته هم وایي. ټیک شو TEM او بل دی زموږ سره scanning electron microscope SEM ته هم وایي او SEM ته هم وایي. ټیک شو نو transmission electron microscope چې دی is used to view the internal structure دا به د څه لپاره استعمالیږي MCQs پکې دغه دی دا د internal structure دپاره استعمالیږي. او scanning electron microscope is used to study the detailed surface of cell or any other object. کله چې موږ surface study کوو نو هغې دپاره موږ scanning electron microscope چې دی هغه استعمالوو. ٹھیک شو لږ شانتي نننی کار چې دی هغه به ریوایز کړو. موږ ووایې د مایکروسکوپ دوه ټایپس چې پای کې یو دی لایټ مایکروسکوپ بل دی الکترون مایکروسکوپ. لایټ مایکروسکوپ څه ته وایي نو اٹ یوزز لایټ فار د امیج اف ان آبجیکټ دا د امیج د جوړولو لپاره لایټ استعمالوي. ټیک شو بیا د دې لینس چې دی هغه به اپټیکل لینس وي دا د فزیکس دی اپټیکل لینس. بیا میګنیفیکیشن پاور د دې څومره دی نو هغه دی 1500x دی. ٹھیک شو 1500x د دې میګنیفیکیشن پاور دی دا پوینټس په یاد کړئ لیکن نور دومره څه شته نه او پیپر کې اکثر دا کوېشن راځي ډفرنس بټوین لایټ مایکروسکوپ اینډ الکترون مایکروسکوپ. ٹھیک شو ښه جي ریزولوشن د دې سره 500 ټایمز ګریټر دین د نیکډ آیز د عام سترګو دا 1500 چند دی. ٹھیک شو بیا د دې ایمیج چې دی هغه 2D ایمیج دی او ریزالوینګ پاور د دې سره 0.2 مایکرومیټر. ٹھیک شو بل د دې زموږ سره دوه ټایپس دي یو دی سیمپل مایکروسکوپ سیمپل لایټ مایکروسکوپ او کمپاؤنډ لایټ مایکروسکوپ. په سیمپل کې زموږ سره سنگل لینس وي یا مطلب یو لینس پکې به راسټریپ لګېدلی یا د ابجیکټیو یا د دغه په ځای باندې د آی پیس په ځای باندې. ټیک شو او په دې کې سیورل لینس زموږ سره ایټلیسټ په پکې دوی د دوو نه کم نشي کېدلی. ټیک شو او سیورل لینس په دې کې استعمال شوي. بیا بل چې دی الکترون مایکروسکوپ چې دی دا وسته ته وایي الکترون مایکروسکوپ اٹ یوزز بیم اف الکترون فار د امیج اف ان آبجیکټ. ٹھیک شو او لینزز په دې کې میګنیټک لینزز دي او میګنیفیکیشن پاور د دې څو دی نو د هغه کم چې موږ لایټ مایکروسکوپ وي د هغې سلچند دی دا 100 ټایمز ګریټر دین د لایټ مایکروسکوپ. بیا ریزولوشن پاور د دې 400 ټایمز ګریټر دین د لایټ مایکروسکوپ. ټیک شو بیا د دې ایمیج چې دی هغه 3D ایمیج دی او ټایپ ځرې دوه دي یو دی TEM یو دی SEM transmission electron microscope او scanning electron microscope. په دې باندې موږ سرفیس سټډي کوو سرفیس اف سیل. ٹھیک شو او په دې باندې TEM باندې transmission electron microscope باندې موږ internal structure of cell چې دی موږ سټډي کوو. ٹھیک شو نو امید دی چې په دې ټایپس اف مایکروسکوپ باندې به پوه شوي یئ او انشاءالله نیکسټ لیکچر کې چې دی انشاءالله به یو ملاویږو. Thank you so much.